که همداسې زما زړه خوري د وطن غم که همداسې زما زړه خوري د وطن غم که همداسې زما زړه خوري د وطن غم بیا خو ژر خوري زما د ګور کفن غم خدای شته زما هم ترې لاس په سر دی نن سبا ژوند لکه داړونکی ځناور دی نن سبا په دومره به سندرې ته چا ډول وهلی وي څومره چې وهلی ما ټټر دی نن سبا د زړه قراره یاره نه دې وینم زما فنکاره یاره نه دې وینم د میخانې په لورې نه راګرځې خمار خماره یاره نه دې وینم سلامونه او نیکې هیلې درنو لیدونکو راغلیو لغمان ته دلته خوږ ژبی ځوان شاعر آصف خوشبین صاحب را سره مېلمه دی له ده څخه به شعرونه ریکارډ کړو او تر تاسو پورې در ورسوو خوشبین صاحب ښه راغلاست ستړي مه شئ ډېره مننه ارمان صاحب تاسو هم ستړي مه شئ د خیال نړۍ ټولو لیدونکو تعقیبونکو ته سلامونه نیکې هیلې هر کله راشي خیر راشي مننه کور ودان خوشبین صاحب شعرونه درنه اورو ښه زه به ارمان صاحب غزل درته ووایم وایي که همداسې زما زړه خوري د وطن غم که همداسې زما زړه خوري د وطن غم که همداسې زما زړه خوري د وطن غم بیا خو ژر خوري زما د ګور کفن غم او چې پروا یې په شلېدلي ګریوان نشته مننه وایي چې پروا یې په شلېدلي ګریوان نشته لیونو سره به سوي د لمن غم او یو الله ته د درد اندازه کیږي په نازک یو الله ته د درد اندازه کیږي په نازک زړه مې بخۍ وهیستن غم او د پرون غم د پرون تیر شو د پرون غم د پرون تیر شو او سبا خو نامعلوم دی څه دی نن غم او څوک د ځان د غمه ژوند نه لاس په سر دي چا سره دی د بچو د میرمن غم او لاس مې پورته کړ دوستان دې هم خبر وي لاس مې پورته کړ دوستان دې هم خبر وي خدای نه غواړمه په کور کې د دښمن غم او ما لیدلی په څېره کې د فقیر درد ما لیدلی په څېره کې د شتمن درد او دا هېواد شو د 15,000 کلونو مننه افغان صاحب دا هېواد شو د 15,000 کلونو که هېواد شو د 15,000 کلن غم دا هېواد شو د 15,000 کلونو که هېواد شو د 15,000 کلن غم او ته هم زړه تر و تازه ساته خوشبینه ته هم زړه تر و تازه ساته خوشبینه ښکلي ټول عمر کوي د خپل بدن غم ډېره مننه خوشبین صاحب بل غزل هم درنه اورو ښه بل غزل دی وی خدای شته زما هم ترې لاس په سر دی نن سبا خدای شته زما هم ترې لاس په سر دی نن سبا ژوند لکه داړونکی ځناور دی نن سبا او نه مې اورې ولې ته لاکري کې د مات زړه نه مې اورې ولې ته لاکري کې د مات زړه زخم ښه و خو ژور دی نن سبا او دومره به سندرې ته چا ډول وهلی وي دومره به سندرې ته چا ډول وهلی وي څومره چې وهلی ما ټټر دی نن سبا دومره به سندرې ته چا ډول وهلی وي څومره چې وهلی ما ټټر دی نن سبا او بې له تا به څنګه تېرومه زه اختر بې له تا به څنګه تېرومه زه اختر داسې اوازې دي چې محشر دی نن سبا او غم به د یتیم وطن اوزګار خلک کوي غم به د یتیم وطن اوزګار خلک کوي ته یې څه کوې کار دې برابر دی نن سبا مننه وایي کومه لاره ونیسي دنیا سره سړی ما ته چې په کار دی هغه شر دی نن سبا او ګله یاد دې راشي په ما وکوي چې غار شیر ګنې له مانه مرور دی نن سبا ځان خوشبینه مه وژنه د ښکلو په وادو ځان خوشبینه مه وژنه د ښکلو په وادو نشته د وفا ده که باور دی نن سبا ډېره مننه خوشبین اشنا غزلونه خو دې ډېر خوند کوي یو بل غزل هم درنه مننه بس یو بل غزل به هم درته ووایم
وای راغلمه خو نجلۍ لهجه کې د خواږه نه وه راغلمه خو نجلۍ لهجه کې د خواږه نه وه ستا د ناز کوتر ستا د ادا پر دیواله نه وه او تا ته مې کتل زړه مې سینې نه غټ وتلی وه تا ته مې کتل زړه مې سینه کې لټوه نه وه او یاره که څه وایې د فرهاد په داستان نه وایه دا کیسې مې ډېرې اورېدلې دي چې ونه وه او اوس به چېرته ناست و د شاهانو محفلونو کې مینې دې ملنګ که که نه دغه سړی څه نه وه اوس به چېرته ناست و د شاهانو محفلونو کې مینې دې ملنګ که نه دغه سړی څه نه وه ستا د سرکو شونډو تصور کې مې ژولی و ستا د سرکو شونډو تصور کې مې ژولی و سور ګلاب مې لاس کې و یو وخت چې مې لیده نه وه مننه وای څوک به لا په تا پسې له تندې نه جل نه وهه څوک به لا په تا پسې اوبه نه وه ورشه ورته ووایه وروستۍ ساه یې هم تا غواړي ورشه ورته ووایه خوشبین در پسې ښه نه وه ډېره مننه خوشبین صاحب چې خپرونه ته حاضر شوئ کور مو ودان مننه له تاسو نه چې راغللی او یو څو شیبې مو سره رنګینې کړلې هر کله راشئ همیشه راشئ مونږ مو خدمت کې مننه کور مو ودان بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو سلام آصف خوشبین د لغمان ځوان او تنکی شاعر د هغه په فن باندې د هغه په شعر باندې یو څه خبره کول غواړم آصف خوشبین ډېر یو ځوان او تنکی غزل لیکي د ده په غزل کې هغه زما لپاره چې مهم اړخ ده یو هغه د خبرې طرز ده او بل د ده په شعر کې هغه طنز ده ادبي طنز چې ورته وایي دی ډېر یو ادبي طنز لري او ډېره یو ادبي ژبه لري او ځوان غزل لیکي یو خو هغه د اسلافو د کلیشه موضوعاتو دغه د تیرې شاعرۍ له رنګ نه د تقریبا راوتی غزل لیکي یعنی هغه د خپلې ژبې اصلیت په تیر شوي شاعرۍ باندې یا د چا له شاعرۍ نه په تقلید نه بدلوي نه کوي که هره خبره کوي د په خپل اندازې کوي په خپل چوکاټې کوي په خپل طرز کوي آصف خوشبین ښه شعر لیکي یا خو ډېر هغه ساده ټولنیز روزمره موضوعات شعر کوي یعنی شعر ته دی په فلسفو پسې نه ګرځي په دې پسې نه ګرځي چې د فلاسفو د نابغهګانو د عالمانو د هغې نظریات د شعر کې بلکې خپله تجربه شعر کوي دی چې ما ته ښه شاعري سي او د ده شعر ما ته خوند راکوي نو په دې خوند راکوي چې دی خپله تجربه شعر کوي البته یو خبره چې نقد د نقد گنجایش هم پې کېدلی شي بعضې خبرې داسې دي چې هغه بل چا کړي خو دی په یو بل رنګ وکوي نو دا خبره د ده هغه نقدي اړخ ده او هغه د سادهتوب او د خپلې تجربې برخه چې دا اوس مثلا د یو شعر ده ګل ته مې خبر یوسی از غو خلکو کې یم خپلو په دې پوه کړم چې پردو خلکو کې یم نو د اکثریت دغسې روانه ژبه روان سلاست او داسې هغه خپله تجربه د شعر کوي نو خبره ډیره د آصف خوشبین په شعر کېدلی شي نو اوس همدغه نه بس ده انشاءالله که بیا ژوند و د آصف خوشبین په شعر به خبره وکړو سره